لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. عثمان پیارا تاسې خفه خفه یې؟ نن خو ډېره د خوشحالۍ ورځ ده. څه چل دی؟ خیر خو دی که نه؟ نرګس خفه نه یم، خاصې فکر او سوچ ویل چې نن څومره د خوشحالۍ ورځ ده چې په مونږ الله تعالی د بیت الله شریف دیدار نصیب کړو. حج موکو خدا غی باو جدم دازان دازان را تداسه سنیم گلی نیم گلی خکاری لکا چه سرانو برطوی تو گو رکنه پورا پینزی شکالو شو چه ما دخ پلی مشرخان خیلی خزی مخون دلی تو سوئے سرباز خوران دا سے نفرت کئی لکھ چیزیں پلاہ میں دشمن ہم دشمن اور دا ہر سب آغا خپل مور خان خیلے تلاس من قسمت بھی آغا مور اپلار دا اولاد په زړه کښې د نفرت تصویر جوړوي او په مور او پلار سخته تېرۍ که نه هغه د دې دپاره چې اولاد مې په کار راشي د یو مسلمان په کار راشي چې د مور او پلار نوم روښانه کړي. همدکه خو ژاړم نرګس، همدکه خو ژاړمه چې د اولاد ښه تربیت د مور او پلار فرض وي او زما د مشرې ښځې د لاسه زما د زوی تربیت ګډ وډ شو او سرباز چې په کومه نشه کښې اوده دی د هغې خوب ډېر بې خوبه وي ډېر بې خوبه وي. ته وګوره کنه مونږ هلته راغلو او هغې بدقسمت به وي ستا دشمنان خان بابا.
خبر چې باغ وي د ګلونو او د ګل په شان جانان وي، موسم وي د بهار او شبنمي غوندې باران وي، نه د یار په زړه کې غم وي نه زما په زړه ارمان وي. ګلونه راته ګوري، مالیار راته حیران وي، زما سترګو کې اوښکې نه لم زما ګریوان سنبل بیا هم زما ګریوان بغیر وکړو چې کله مې د دنیا دا غمونو پیغورونه لیونی کړي نو ستاسې مې نن راته دومره مستي راکړه دومره مستي راکړه چې نوی زاړه غمونه مې ټول هېر شي. ترجمة
گند بازار لسوک مانزل نا دمازل رازی دمازل خوکتر تا دمازل نیم را غلی ستا بسی را غلی تا بسی اغسکا تا زماد بلاری زد بسی را غستی را بدا خود زالیما سرا سرا خان بابا پدی خیری عمر کی شرم خان بابا او مستا نلی اغا زماد بلا او نیم تا زمارو انت زمارو كرسا كبر خبري ما خبر تك ما اخبر رو غاني او كنه غاني تك خان زبا اخبر بلا غاني او كنه غاني خود نون نبي خلاصه نشتا اگر سكا جستا پوینا كم زمار خان بابا مين در زمار خان بابا لما نم قدا سوینا كم مين چمانا زمار دبا شموانو خشالا اکنو نگدی بنا وینا حسن جرم مو بوئی اسمان خان دے اس پاس خان بلور مزہ اور زبردست طاق سے خانے ماں مزہ کا سما خان بابا اس کا وجہ پتہ ہو لگے تو نہیں یہ خبر میں وار جمی یہ سرپاس خان نہ منشا قسم پڑھتے پتہ اس کی ماں پر کرتے ہیں صاحب بولو ماں تیزا بولے گا اسمان خان ستار اور سرپاس خان دے تو پپل راز ما صاحب اسی جرگی نے دی لے گئی چیدہ چیدہ راشا او پاکشو دا بدماشا ہے خبرا کتر اخبالی خانائی کتر شکی پاک باشی نظم دا دلنے یو باٹا بدماشا ہے گلشا اللہ سجھے قولوں کسا اخبالا بیزتی کرن او یو خبرا میں خبا کلا خبر مورا سرفاس خان نم منشا منشا کریم ظالمی
چاته چې ته ډمه وې هغه خو د شیربازي بدماش نه شریف شیرباز جوړ کړو. اوس اوس دا زمانه هم د غیرت د عزت د پښتو ده. پښتو ده دا ټمه ستا پښتو ده سمان باوره شیربازه یا به ته ما پرېږدې یا به دا ټمه په دې وخت کې کور ته پاسې دله به طلاق ورکې طلاق ورکې طلاق ورکې
چې ډېر خوشوي او یو ډاکټر صاحب لګېدل خو په سرو ما خو هغه درمې د سر نو سرورو تېزر ته راغې. څه مطلب؟ مطلب دا دي چې دا زړه مې په ډېر زیات زور باندې رسېږي. که یقین ونه راځي نو په خپله چک کوي. اوکې اوکې تاسو کېنې ځي چک کوم.
څوک وی چې به موږ جدا کبي نا و جانا نا زمان ور د زړه قرار راشه مهربانه زما ستا د سترګو بلا واخلم جانانه زما ور د زړه قرار راشه مهربانه زما ور د زړه قرار راشه مهربانه زما سمرا غڑے غڑے کیت لی گیا سمرا خوندو کی چی مالتا پا دی کی چیز دا سب تمیزی دا زیر و ڈاکٹر ہے اللہ سے مریضی بتا مانے ہیس ندیشہ نی تا بلکل تکی تا دلتا نتلیشی بھئی مانے آم تلارشا بیاسو سوکا بھئی مانے دا تا موئی کنا تلارشا دلتا نا بتا ہیس ندیشہ نی اوچی پایمانه دته مووی کنه لارشا لارشا کنه لارشا دلته نه ما زوی تمہارا تمہارا ولی تمہارا نفرت کے ولی مانا مخالے نہیں رستا زوی نہیں زبان پر نہیں زبان پر بعد پر ہوں زبان پر باغ اور اسباد بڑھ شو بکم اور ازی چی زبان پر یا کم زیادن اخوان نا ہم مانا را رکنا ما کم کفر کرے دے کم گناہ میں کرے دا بچے پتا بتاؤ پوسمان کی اس پرکم نکو تاسو تاسو دوارا زما بچی ہے دوارا زما زامن ہے زما اولاد ہے او بیا او بیا بیا غستا مور دا ستاس دشمن خو ندا نشکی دا خزا زما مور نشکی دا زما مور آغا خزا صرف اور صرف زما دشمن دا زما د مور د ارمانونو قاتل د قاتل بس کا سرباز بس کا ما دې مو اته کنه دې سم مسلمانې خو منه نه پرېخه چې تاسو داغه تمره غټ سزا را کوي او کما ګنا کړم د کنه ته ماف مې کوي کنه ته ماف کوم پلانا ته ماف کوم دا زما د خان خیرې په مختنی مور Thank you.
Thank you.
رب العالمين بكم جنا خطا كده ولا يم بكم جنا ولا سزا راك شد جرمنا تتيرون ديرو ويستم ندرا غات دا الدنيا ديرا بعد تفزك يا رب العالمين يا الله ستا بدر کے سوالی والا عالم سما پہل رحم کے رحم کے رحم کے گنینو دا نفرتنا دا پیغورنا بمالے والے کی یا اللہ مالے والے کی مالے والے کی سنا بغیر پورا جیگی او غم غم خودا سیوی چی سرے دلاد و باد و روما سی چی کم نمس کی گنا بغیر موس کی ایسو مر کنن چدا سو آیا داس سو آیا سیدا زخمی زرمی تخکو آشی زانوين
Thank you.
Thank you.
ساسو مرتي او داغه بلډ ګروپ اپوزيټ ودي او دا ویله نه ملاويږي دا ویله سره ته خان کړو دا وی دزوی دا خان بابا دا ځې دا وی دره پیدا کې موري دا وی نو اوس پنځه سات پکار دا دا وی نو موږ پکار دا چې هر څه ډیره پیدا کې هر څه ډیره پیدا کې Oh, my God.
نكونم زما د ناسا زما د ناسا زما سجن زما بلاش ما نقبل ناسا ما نقبل ناسا لا نرجس لا خبر والا دیر خیرتی باچا دی تاغ پدر کی اس کمی نشتا او بیا دمور فریاد خو دمور فریاد خو عرش لرزی ستاسوی مرن دی چونده دی نرگس چونده دی آقا پولیس نسا اوکتی چاچی چاچی زمان زیر می نور گرا او زمان زیر بچ کو زمان زیر بچ کو دواړو برابر پزل خوړلې ود مینی گزار دواړو برابر پزل خوړلې نما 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 شهیر ابلې نو دز شمهیر ابلې نما شهیر ابلې نو دز شمهیر ابلې مینی گزار دواړو برابر پزل خوړلې مینی گزار دواړو برابر پزل خوړلې نما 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 شهیر ابلے نو دس شمہیر ابلے نما شهیر ابلے نو دس شمہیر ابلے د هر چال وتلی رنگ زړه حال نو ویل د هر چال وتلی رنگ زړه حال نو ویل د هر چال وتلی رنگ زړه
حال نو ویل دا هر چال وتلی رنگ زلا حال نو ویل یوازی زدن یوم اد زڑپ سر دا غلے یوازی زدن یوم اد زڑپ سر دا غلے نما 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 شہیر اولے نا دیز شمہیر اولے نما شہیر اولے نا دیز شمہیر اولے درت لمیا دچ واپس درات لونوم هاغه درت لمیا دچ واپس درات لونوم هاغه درت لمیا دچ واپس درات لونوم هاغه درت لمیا دچ واپس درات لونوم لا حق زخم هم مد زړګي نه ده ګندلې لا حق زخم هم مد زړګي نه ده ګندلې نما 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 شهر اولې نه دیس شمهر اولې نما شهر اولې نه دیس شمهر اولې پدا چې پټاګا یی گزار کړی ډیر خوش و پدا چې پټاګا یی گزار کړی ډیر خوش و پدا چې پټاګا یی گزار کړی ډیر خوش و پدا چې پټاګا یی گزار کړی او چې پیر بابا دې پر خو دیوان بابا لتللې چې پیر بابا دې پر خو دیوان بابا لتللې نما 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 شهر اولې نا دیس شمهر اولې نما شهر اولې نا دیس شمهر اولې دمینی گزار دواړو برابر پوز لخړلې دمینی گزار دواړو برابر پوز لخړلې نما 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 شهر اولې نا دیس شمهر اولې نما شهر اولې نا دیس شمهر اولې پر دې دښتې چې ته هوښ کې راغلې که پتا باندې څه شوې زه خو به په ژوند وینم نو ډاکټر صاحب اوس راشي هغه تاسو وګورئ زه اوس ورشم چرا بابا
شاویګر چې ما ولا نو تاسو خو زما ځان یې لکه څنګه ما ځان نشته اوس زه په ځان پوه نه شوم د خان خېل مور په بولو داسې لیونی کړم چې بس خلکو را پسو پوه نه شوم خو مورې خان بابا که ما نسه پته نشي شوي محمد الرسول الله قربانی تے نامی نشم
کوم به هم نه هاري بابا دم عليه السلام اولاد تا کوم بابا دم عليه السلام اولاد چې زه دا کوم به هم نه هاري مور بيبي هما اولاد تا کمی مور بيبي هما اولاد چې زه نو بیا ولې دغه مسلمان ګل نه دم پرځای چې موږ ته یو خدای د رسول منلو والے کوم دغه مسلمانان ګل نه ګډالې سنتراته او بیا څنګه موږ نه پرځای ما لا يرتمي للاسستاب لا اخبر خامل
ماده پلار دار مانو نو کتل تا سمانه سماده ما شمار خوشاله مترول ده ای امه تجه سره نو پر نو او ګرګر وای تا دې غری په سو ګلا دا کار څه دی او مسلمان په تا کنه مور او په مسلمانۍ کې کوم یو غلط انسان باندې ګلا دا او ګناه مور نو نن بس دا ګناه کوم او په چا چا مګو بس بس څه ماګه بس څه ستا مور دې سما پلان نه چې کومې وختو دا پاره ما خپل مزاجي خدای په خودو نتا څه دې دې Thank you.
معنا ستار خاطر ما خپل ډیوټي پر وستا او ته چې موډ رات اف کړی دی نو نو اټس اول لايك دات ام نوټ سويچډ اف زه څه خبره مې سوچ کوله چې په دې دنیا کې ټول نازیم استي د موډا اګه خپل وی او کومرنی وځي څومره کوشش کوم چې د خپل مرنی مور او د مرنی رور نږدې شم هم راغوي مانه نفرت کوي خو خبر شو ولې ځکه چې زما په لار یو نارور نه سما ستا نارور نه زمونږ لار چې سم کړی دی صحیح کړی ته غیرت کار کړه دې الله راضي کړه دې که غلط او ګناګار ده نو هغه زما مور څنګه فعل ده چې زه دې جهالت په تیرو کې ساتلم او نن دا جهالت ته تیرو نه دې سو بند را بهار کړ زما یو د زمير راوي ده خو ست دې په سر باندې زما د غیرت او د حیا صدر پروت ده په زما مور دا صدر شتول غواړي دا سه خزا زما مور هیڅ کله نشي کېده نه سه بس دا سه خبرې مې ولی ونیو د مور د خپل لاندې خوچه نه او تا جوړې دا میر شو چې د پلار زاری په دې جهان خوار وي خو د مور زاری په دواړو جهان خوار وي دکا د مور زړه باندې درد دی هغه به پوهې په مینه او په محبت په مینه محبت مې ډېره پوهې کړه وروره نه پوهېږي هغه صرف د نفرت په ژبه پوهېږي که کېدی شي نو ما معاف کړه وروره زه نه یم پوه شوم دا سبا Got it.
بچی Thank you.
کلی دا کور مخکم ستاو او دا کور اوسم ستا دی تا مخکم دا دی کور میرمن وی او تا اوسم دا دی کور میرمن وی تا مخکم دا دی کور خزر وی او اوسم دا دی کور خزر وی خوزا ماما این دو رو خیر میں میں تا خواست دی چی خامن سر ازد کور وفا ندادا اگر سر اوپ پیرول وفا دادا ولی چی دا انسان تا پیدایش نموک کی دری سوا کالا وقت کی داغت تک دیر ہوئی کلی شی زمون تا خامن پا نصیب کی یا ولی کالی ولی کود وفا مون بے کبلو اگر در ماما کبودا کرا خان بابا بخبره بودی دو دو دمون یو یو